د پوسکې غو نه مخ تنی ولې ریکوست مکاوا دوستانو ڈبل ٹیپ رال راکوئی چې سوکم ناسې پلیز په شریکه باندې لګ لګ زدر تر علامه د ریکوست چا تر روان دی یو غسل تر وخت کسٹمر پاول دا کله تا ته ریکوست را لګلی دی اکا سو اخر ریکوست را لګی اس کے اس کی نوم دی اس کے بزن کو نی کم یا دا سر خلی د پوسکې په چا دا چا ریکوست روان دی زه خپل ریکوست 10 منټه پر بیا بندو مخه ګوره تاسو خپل مو بندوي ښا تاسو چا بند کړی خپلو نه بس زه خپل 10 منټه پر له بندو مخه یو منټه جدا شي بیا تاسو ماته ریکوست نشي را لګولې ګوره خپل ریکوست مو بندوي اوکې 10 منټه پر زه ریډي شه اورګا صبر کو مالا دا ریکوست غانا زوم چا ریکوست کوم کونډا می اچولې دا نظر یې کوم سر ریډي ښا مایک لګوتا کې دا مایک لګوتا کې دې دوستانو چې خپل خو بیا بر بر ګوتا کې دې ګوتا کې دې ټول بګمن کې بر لیکي ګوته کې ده یم رنه بل شو صبر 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 کوم زه کوم خډار کوي بر کو خډار کوي بر کو ها وای ودا چاته ریکوست ریډي ها کومې ده پته ما یقین نشته خو نه نه سیریس نه جنې ده تورا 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 نه ورس کرالا یو بر لیکه یه بی ڈبل آر بر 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 السلام علیکم ولی دا سائل رات ہوئی بار رہے ولی دا سائل چلے کرے افریقی دا چاہ ہوئی افریقی دا چاہ ہوئی جنہ کہے دا کبھائی دا قرآن دی من تو یہ تورا جنہ رالم بر بر وقت تکو دا جیری افریقی نا تپو غل خورے ولی قسم بزاد میں جے غل خورے جرنے دے خلق راو جرنے بر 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 مانا قسم دے تجا ولی اللہ بلا مخلو خیلی من کمندی سلام کلام نو کړی تا ریکویسٹ را خوشی کړی اوکا اوکا سلام اوکا سلام اوکا سلام تاسو خپلو کې کوئ ذرا زما اوکے مونږ لک بار بار کې لګی یو خاص پټ وړي الله ریسپیکټ بار بار سلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام لږ دوستان ټول ته سپیشل سپیشل سلامونه خیر تما تو جن کو